se vê. Já vai de volta, bate a hora, não vou ter que rezar, fazer uma carta, não tem fome, que é melhor. Já deu alta, bate a hora, você não vai ter que rezar, fazer uma carta, não tem fome, que é melhor. نو دا خو ډیر افسوسناک واقعه ده چې کوم کامرا کې شوې ده او دا اړوم بیزل نه دی دا اوس خو زما خیال دی شمېر نه خبرې وتی دي چې داسې فوجي حساس فوجي تنصیباتو باندې حملې کیږي نو د دې خو د درې تناظر کې دې ته قتل پکار دي یو خو زمونږه چې کوم د دهشتګردۍ خلاف کوم قانون دی هغه فرسوده دی هغه نشي استعمالې دی د دې دهشتګردو خلاف او هغه چې کوم دی نو سوتیا کې رد بدل پکار دی بل چکم دے زمونگا قومی سطح باندھے دے ترخگرہ خلاف صدا سے تنظیم نشتہ دے آرگنائزیشن نشتہ دے آر یو سڑے خپل خپل یو نیم خختے جماعت جوکڑے دے آگے کے خپل کاروائے نے کہی یو بل سر اگی خپل تعاون نشتہ دے یو بل سر کوآرڈینیشن نشتہ دے یو دا کمزوری دا بل لاندھے سطح باتا سرال ہے او دا بیس حفاظت